بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو مینوالو. زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری لطیف خان یوسفزئی. ایل کے وائی نیوز پہ اسکرین باندې تاسو ما وینئ. نن څنګه چې بلدیات اناؤنسمنٹ شوی دی هغې نه پس چې دی د پاکستان تحریک انصاف او دیگر پارٹی چې دی هغوی هلې ځلې د هغې ورکرس چې کم دی د هغوی کم لیډران دی مقامی لوکل سطح باندې هغوی هم هلې ځلې شروع کړي دي. خو نن زه د پاکستان تحریک انصاف یو داسې ملګري له داسې یو زلمی لراغلی ما چې د پاکستان تحریک انصاف سره هغوی د اوایل نه ډېرې هلې ځلې کړې دي او مسلسل روان هم دي. پاکستان تحریک انصاف تحصیل امیدوار پاتې شوی دی یونین کونسل غله ډېر نه. ستاسو ملاقات هغوی سره کوو. پاکستان تحریک انصاف له هغوی څه ورکړه او پاکستان تحریک انصاف هغوی له څه ورکړه د هغې قیادت هغوی له څه ورکړه هغوی باندې نن سبا څه تیریږي هغوی په کم وخت دا چې کم حکومتي وخت یې په خوشحالۍ تیر کړو په خپګان یې تیر کړو 2015 کې هغوی په خپله د پاکستان تحریک انصاف پلیټفارم ته ولاړو او تحصیل امیدوار دپاره مقابله وکړه او نن هغوی 2021 کې په کم ځای ولاړ دي. ستاسو ملاقات کوو مونږ سره اوسې. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جانزیب خان څنګه چې ستاسو مبارک کې مونږ ته علم وشو مونږ معلومات وکړو به خو تاسو ماته دا وایي چې پاکستان تحریک انصاف کې تاسو شمولیت په کم سن کې کړی دی؟ مونږ خو تقریبا د کالج د وخت نه 2004-05 نه په پی ټی آی سره زمونږ غا مینا وا عمران خان سره باقاعده شمولیت په 2007-08 کې مونږ په پی ټی آی کې کړی دی او 2007-08 کې په یونین کونسل غلډیر هغه ټیم پی کے 24 وا اوس موجوده پی کے 52 ده چې دا د غلډیر یونین کونسل لومبه پارٹی و پی ٹی آئی چې دلته موږ تنظیم جوړ کو او زه دغه تنظیم لومبه زه جنرل سیکرټری وم. ما سره د نورګل جی صاحب وراره غه صدر او هغه بیا په 2008 الیکشن کې آزاد الیکشن وکړو موږ د پارٹی سره پاتې شو. پارٹی ایم پی ایس دورانی صاحب ته ټکټ ورکو موږ هغه سره پاتې شو. هغه سره مو منډې تھرډی والے حلې ځلې داسې مونږ چې کم تنظیم جوړ کړو نو مونږ نه خو هغه نورګل صاحب دی هغه نور خلک لاړه دا مونږ الکان پاتې شو او د نورو پاټو والا خلکو به خندا کوله چې دا خو واړه دي الکان دي. د هغې نه مونږ دا محنت کوشش او اوسه پورې پارٹی شکر دی دومره په یونین کونسل کې دغه شوې ده چې تیر الیکشن مونږ ظاهر شاه چې کوم زمونږ ایم پی او دا مونږ ګټلې خپل یونین کونسل. جانزیب خان څنګه چې تاسو وویل چې تاسو اوایل صدر یې د یونین کونسل نو تاسو ته هغه شانتي پذیرایی دا 2013 د حکومت نه یا اوس 2021 کې سپوري داسې ملو شوی یره جی دا اوس مخ خو بیا زید دورانی صاحب چې وونو خسړې او د ورکر به خیال ساتلو زمونږ به تپوس کولو بارخال انسان دې صدا غنغ بغلته شي وي سبا مونږ کړي خو دا اوس چې کوم الانګ مونږ چې کله دا زړلمبې زمونږ صوبایي ګورمنټ ختم شو بیا زمونږ دا چغه وجه ګورې مونږ ته به په 75 څوک نه راکوزوي مونږ صوبایي چې کوم قیادت دی عتیف خان شو زمونږ د ضلع ډسټرکټ مردان مشر دی نو مونږ هغه ته به چغې والی په سوشل میډیا په فیسبوک په ذریعه چې ګورې مونږ ته پیراشوټر مراولی په دې پارٹی کې داسې ورکران شته تاسو هغوی ته ټکټ ورکې د پارٹی ورکران به ټول هغوی سره ولاړ یو خو بیا مونږ ته 75 باندې باقاعده یو کس راکوشو خو بیا مونږ د پارٹی مخالفت نه دی کړی مونږ چې هر سی د پی ټی آی د عمران خانو د پارٹی سره ځو که بس پارٹی ټیکټ ورکو دا د مشرانو فیصله ده مونږ ته په سر سترګو منظوره ده او مونږ د هغه سره ظاهرشاه تورو صاحب سره مونږ هر جلسه هر کارنر میټینګ جلسې کارنر میټینګونه هر څه مور سره کړي دي خپلې منډې ترډې موالي د الیکشن په ورځ د الیکشن نه مخکې مونږ خپلې پوره هلې ځلې کړي خو د هغې نه پس چې دی ظاهر شاه صاحب خو د پی ټی آی ورکر ته اډو ورکر وای نه کوم هغه د پیپل پارټی نه چې ورسره راغلی دي که د لارو کوڅو کارونه دي که نور کارونه دي د هغوی په ترو کیږي زما په دغه د پی کے 52 چې څومره د پی ټی آی ورکران دي که څوک هسې ځان مخکې کوي یي به خو نور د پی ټی آی ورکر ته اډو څه حیثیت دغه په دغه کښته نه.
جانزیب صاحب تاسو سره یو واقعیا شوی وه، ستاسو چې کله الیکشن وو په هغه الیکشن کې څه ناخوشګوار واقع وشو او پیټې میټې چې دی ماتې شوې او تښتېدې، یا د الیکشن چې کوم هغه پروسیس وو په هغې کې ګډبډ وشو، یعنی ایف آی آر ستاسو خلاف وشو یا رپورټ په تاسو باندې وشو، تاسو سره په رپورټ کې څوک څوک شامل دي نور؟ جی، دا 2015 الیکشن کله چې بلدیاتی الیکشن وو، نو په غرض زموږ په صوبه کې اوورآل حالات دومره وو چې کم پولیس سټیشن کې به سوارلس یا پنځلس کم سرکاری کسان پکار وو، هغه دلته دوه درې راغلي وو، ټول ایبسنٹ وو، ډېر یو بد صورت حال وو. خو بهرحال زموږ په یونین کونسل کې په یو سکول کې د ورکرانو ترمنځ سلاس جنگ جګړه یا تو تو میں وشو وو، په هغې کې دی بیا دا کلیم مو کو چې بکسم پکې ماته شوې ده، په ما پکې پا یارو شو، ما سره پکې په دوه وروڼو پا یارو شو، بیا پکې زما بی بی اے کینسل شوه، حالانکه زما بی بی اے چې کینسل شوه ما سره دوه وروڼه مو، او په هغه غرض باندې د حمایت الله معیار اوم د هغه باندې 780 وه، په ما 780 نه وه، په هغه 780 وه، او د هغې باوجود د هغه بی بی اے کنفرم شوه، ولې چې هغه سره د پټۍ سپورټ و، د پټۍ ډېر ملګري وکیلان او ټول خلک ورته راغلي وو. تاسو سره په دې دومره عمر کې پټۍ ته پوس هم نه دی کړی، سپورټ هم نه دی کړی؟ جی، د 2015 نه والې تر اوسه پورې تاسو ته مو وی چې په ما باندې ایف آی آر وشو، زما بی بی اے کینسل شوه، ما زما دوه وروڼو موږ لس پنځلس ورځې جیل وخوړو، یو د ډسټرکټ مردان یو قیادت دی و چې موږ د تپوس کړی اکسپټ د نورګل حجي صاحب نه، چې الله دې د هغه قدر وکړي، په هغه روژه کې زه په روژه کې جیل ته تللی وم، منډې تړلی والی دي زما په ضمانت کې، زه د هغه شکریا ادا کوم. خو نور کاتف خان دی، که مشوانی صاحب دی، که نور داسې څوک دي، هغې دا تپوس هم نه دی کړی، حالانکه دا خو زما سزادي جګړه نه ده، د پټۍ د غو د پټۍ طرف په ما پیاری شوي دي، تر نن هم دا دی زما پکې بیا سبا تاریخ دی، سبا سره د دوه وروڼو وزا زیرېږم، او د پټۍ ډودا وایي نه نه، ایم پی اے دا وایي چې دا، حالانکه دا څه چې شوي ما سره پټۍ د لاسه شوي. په دې کې تاسو څومره د جیل کې تیرې کړې؟ دې کې چې زما د رونو تقریبا هفته هفته تیره کړې وه، ما پکې تقریبا څه دوه هفته تیرې کړې وې. جانزیب خان، انصاف انصاف لایرز فورم د پاکستان تحریک انصاف یو لایرز وینګ دی چې په هغې کې ډېر زبردست کسان دي، اسلام وردک دی، ریاض خان پیندخیل ډپټي اٹارنی جنرل دی، او هغوی سره نور مرګریم دی. انصاف لایرز فورم سره تاسو کانټیکټ کړی و، رابطه هم کړې وه؟ زه خو جی جی چړومبی په ما باندې دا ایف آی آر وشوې، او ما بی بی اے کول، نو زه زموږ چې کوم سابقه د قومي اسمبلی امیدوار دی ناصر خانزاغه ته لاړم، هغه زه جعفر شاه ته ریفر کړم، جعفر شاه زما کیس دغه کو وستا بی بی اے به کنفرم شي، چې څنګه لړو کیس مداخل کو، په دویم تاریخ کې بی بی اے کینسل شو، زیدن نه کوم. دا خو زموږ د پی ټی آی کم پورم چې دی، د انصاف والا د وکیلانو، هم هغې سره، لکه ناصر خان چې دی زموږ د قومي اسمبلی هغه ټیم امیدوارم وو، موږ ورته منډې تړلې هم والې وې، او زه هغه ته ورغلی وم، او جعفر شاه زموږ د ډسټرکټ دغه دی، نو دا غیز ما خو هغې سره رابطه کړې ده. خو زموږ که د ډسټرکټ قیادت دی او که صدی، نو زه ډېر مایوس یم د هغې نه، دا خو په ما د زما سره ذاتی نه، ما چا سره جنگ کړی نه، زما سره د پولی پټي چا سره د شریکوالي چې ما پی ور سره جنگ کړی، دا خو د پټۍ ما الیکشن کړی، د پټۍ طرفه باقاعده پی پی آر کې مشین دی، مینشن دی چې پی ټی آی تحصیل امیدوار، ما خو د دې طرفه پی پی آر شي، اوسه پورې پکې زه کړیږم، څوک دا تپوس هم نه کوي، اوس هم چې کوم موجوده ایم پی اے دی، بس خپل یو څو کسانې راټینګ کړي دي، د هغوی په ترو که کارونه کېږي او که نوکری کېږي کېږي، د پی ټی آی ورکر ته خو ورکر نه وایي. جانزیب خان، دا خو ستاسو چې کوم موجوده حالات دي تاسو سره، نو په دې کې اوس تاسو څه وایئ چې په دې څنګه چې تاسو د پی کے 52 ایم پی اے په باره کې خبره وکړه، یا تاسو ضلع قیادت په باره کې خبره وکړه، نو اپ کمنګ بلدیات الیکشن چې دي، هغې کې به تاسو حصہ د پټۍ، لکه موږ خو د عمران خان سپورټران یو، د پی ټی آی سپورټران یو، ما خو تاسو ته وویل چې پټۍ هر چا ته ټکټ ورکړو، موږ پر سر منډه تړلو وو، خپل الیکشن نه کوم، خپل الیکشن نه لړاوم، خو که پټۍ څوک موږ ته امیدوار دغه که، بیا به مور سره موږ منډې تړلې وو، خپل لشل روپۍ به مورته لګوو، الیکشن به مورته کوو، جنډې ډنډې به مورته الو وو، کارنر میټینګونه به مورته کوو. جانزیب خان، اوسه پورې تاسو چې کوم حل ځلې اوایل 2007-08-09 تاسو کوم حل ځلې کولې، کوم سټرګل هم کوو، کوم جدوجہد هم کوو، تاسو دا غوښتل چې په تبدیلی راشي او نظام چې دی که نه دا بهتره شي، او تاسو چې کوم یو ویژن د خان صاحب په ویژن باندې عمل کو، نو 2013-2021 پورې تاسو څه سوچ کوئ چې په هغې باندې عمل درآمد شو؟ جی که عمل درآمد نه دی شوی، خو د خان صاحب نیت چې دی هغه سپا دی، مطلب د ملک دپاره مخلص دی، بل کرپټ نه دی. د ټول نه مین مسله خو د پاکستان دا ده چې زموږ څومره لیډرشپ دی د نورو پاټو، کرپشن د پاکستان طبیعي چې دا کرپشن دی، او زموږ شکر الحمدلله چې
زمون عمران خان صاحب چې دینو په دې یو خبر مونږ متوینو چې کرپټ نیو بل دا ملک چې دی دا ډیر وخت نه لکه دا مسلې دی پکې دا کله خودکش حملې دی کله د بجلی او کله بیروزګاری نو جی دا به ټیملی نور زمونږ دغه په نیت باندې شک نشته. جانزیب خان میر د پاره تاسو څه وایي چې میر د پاره کم کاندیډیټ داسې به بهتري؟ زما په نظر کې غوما وی چې یا حاجی نورګل ممند یا بخشا د جی صاحب چې په دې دواړو کې هر څوک جدید ټیکټ ورکړي زما خپل یو رایه ده. دا پارټۍ قیادت زمونږ په وس او زمونږ په خوښه خو نه څوک ټیکټ ورکوي او د پارټۍ قیادت د اتف خان او ایم پی اے ګانو ایم این اے ګانې چې څوک خوښي بس هغې دي راولي هغې لې ټیکټ ورکړي. خو دومره چې د ډسټرکټ مردان مطلب چې داسې چې داسې کس راشي چې پاس شي ځکه چې تیر ځل هم په صوبه کې هم د پی ټی آی حکومت وو او په ډسټرکټ مردان کې ناظم اعلی چې وه د بلې پارټۍ وو نو بیا زمونږ ایم پی اے ګانو غریبانو ته هم ډېره ګرانه وه زمونږ ناظمانو ته هم ګرانه وه زمونږ ډسټرکټ ممبرانو ته هم ګرانه وه. نو الله دې وکړي چې زمونږ اوس کوم ایم این اے ګان دي ایم پی اے ګان دي چې دې داسې کس ته ټیکټ ورکړي چې هغه میر مردان راشي. نو پارټۍ قیادت چې چاته ټیکټ ورکو مونږ د هغې په خاکې به حامل او به سپورټ کوو. دا راته ووایي دي چې څنګه چې استاذو خیر پر مخکې خبرو کوم دا استاذو چې کوم د پاکستان تحریک انصاف ملګري دي په یونین کونسل خلک ډېر کې هغوی د موجوده ایم پی اے نه خوشحاله دي او ترقیاتي کارونو څه پوزیشن دی مخکې زیات شوي دي دورانی صاحب په ټایم کې کو اوسو؟ جی د ترقیاتی کارونو خو مطلب ایم بی اے صاحب د خپل وسه زیدورانی چې دی هغه کړی دي کارونه ډېر تر خپل وسه پورې داسې کارونه چې چا په شل دیر څلوېښت کاله کې نو کړی هغه پې مونږ کړي دي ځکه زمونږ د کلي د جنازګاه لار ده او د ډېر وخت نه خرابه وه او یو د جینکو هایر سیکنډري سکول چې کله به باران وشو نو مسیانې او جینکۍ چې دي هغې به پیدل تلې سینډل یا خپلې چپلې به وښکې په اوبو کې بتلې دغه شان چې به زمونږ د جنازې کټون هم زمونږ د مقبرې په لار تلو نو خټې او دغه به ډېره ګرانه به او که مېلمانه به هم د بل ځای نه راغه نو هغوی به یو دغه کو چې د دې کلي د څنګه مشران دي چې اوس په دا مین لاره ده ستا هغه مشرانو چې یو کلي ته لړ شي د هغې د لارو کوڅو د هغې د ګلو نه بتله د هغې د خلکو د دغه پته ولګي چې دا څنګه ګرنګ خلک دی. نو مونږ شوګر د ایم پی اے صاحب هغې ته په لکونو روپۍ مو په منظورې کې پولونه ټسپرمرې د خپل وس مطابق او موجوده ایم پی اے صاحب چې دی نو هغه کوي کارونه خو لکه د پی ټی آی د ورکر په دغه نه کوي بس خپل یو څو کسانې دي بس د هغوی په خوښه کارونه کوي چې هغوی ول سوی به کوي. دغه خو مونږ وایو که نه مونږ خو دغه غواړو چې پاټۍ ته نقصان نه ورکر خپي نو پاټ آلرېډي پاټۍ ته نقصان دی مونږ خو دا وایو چې د پی ټی آی کمزور ورکر دی چې هغه نه د کله چې 2008 کې نورګل ناظم آزاد الیکشن لڑاو آزاد ادھر هغه سره لانړه پاټۍ سره پاتې شو زید دورانی صاحب سره پاتې شو. کله چې بیا زید دورانی صاحب ته پی ټی آی ټیکټ ورنو کو مثال او زید شاه تورو صاحب ته ورکو نو بیا هغه ورکران اده عمران خان او د پی ټی آی ورکران دغه زید شاه تورو صاحب سره پاتې شو خپل خې خلې ځلې زمونږ چې څومره ملګری دي که هغه په سوکې کې دي که په باګو بانډ کې دي که په هاو کې دي که په خټ کلي کې دي زمونږ یونین کونسل دی نه ټولو خپل پورا منډې تړلې او تاسو ته پته چې پی ټی آی ورکر ګورې د چا پیسو ته هم نه نه دي ناس خپلې پیسې لګوي له شل روپۍ د خپل وس مطابق جنډېم په خپلو پیسو لې ډنډېم دا جی که د زید دورانی کله ولاړو که زید شاه صاحب ولاړو مونږ جنډې ډنډې ټوپۍ په خپلو پیسو اخیستي خپلې پیسې مو لګولې دي الیکشن مو کړی دی. بزه تاسو نه دا پوښتنه کوم چې تاسو یو ینګ ایج کې چې د پاکستان تحریک انصاف ته رالی او بیا په ینګ ایج کې تاسو د خان صاحب هغه ویژن قبول کړو هغه سټرګل هم شروع کړو یو خو تاسو به حیثیت تحصیل امیدوار په الیکشن کې حصہ واغشته بیا هغه واقعه تاسو سره داسې راپېښه شوه چې په هغې کې به کول ستاسو چې پارټۍ ضلع قیادت ستاسو هیڅ مرسته ونه کړه ایم این اے ایم پی اے تاسو هیڅ پوښتنه وکړه هغې تاسو ته د پاکستان تحریک انصاف دپاره تاسو 12-14 ورځې جیل مو خوړو او نن هغه کیس بیا راوچت شو او بیا تاسو ته عدالتي ټرایل ته چې دی تاسو مخ په وړاندې باندې کیږي. نو تاسو اخره کې د پاکستان تحریک انصاف ورکر میئر او بیا تاسو سره چې څه حالات شو د دې په حقله به دا تاسو لیدونکي کم مرګري چې دي ته به څه پیغام ورکوي؟ کریم دورو د 18 سال نه والی تر 28 ساله پورې هغه ما په پی ٹی آئی کے ضائع کو بلکہ برباد میں کو زمان نوجوان نسل تدا پیغام دے کم چی زمنگ ہمزولی دی کم چی زمنگ نہ کشران دی چھ پارٹی ام ٹکتا پارٹی ام کوے خو د ټول نه لازمی سیس چې دی هغه خپل تعلیم دی د تعلیم نه پس خپل روزګار دی خپل نوکری دا ځکه په دا لس کال چې زکم یادوم د 2008 نه 2018 پورې دا زما د زندگی ځکه د 18 سال الکی او 28 سال د زندگی د ځوانۍ غ کریم دوریه
او دا ما دومره په خراب حالات کې تیر کړی لالا چې ډیر لږه بیروزګاری ځکه پی ټی آی تاسو ته پته ده نیچر ته ورکر ته ټیکه ورکړې ده نیچر ته ورکر ته ښه نوکری ورکړې ده چې ورکر په سور کې یو پارټي وکړي ما خپل ذاتی زما رونو یا زما پلار چرته په 2005 کې ځمکه اغستې وه کنال او ما د هغې نه 12 مرلې ځمکه خرڅه کړه ولې چې زه قرضدار یم ما پارټي مو کوله دا جلسې جلوسونه سې خو نه کیږي چې ته اسلام آباد ته خلک بوځې په خپله خرچه باندې کله چې در نه ووي اسلام آباد ته وي کسان بوځې خو په خپله خرچه بس تاسو ته پته ده چې دا خرچی کیږي که په چا روټۍ خوري او که دغه کې دا کرایانې لګې نو دا ما خپل هغه 8-10 قیمتي 10 چې دي دا ما خراب کړي دي بیا 2018 نه پس مولک کاروبار ته توجه ورکړه نو دا 2-3 کاله شوګر دی الله فضل وکړو کاروبار کې مو کمبی کوکو خو زما نوجوان نسل ته دا پیغام دی چې پارټیم په خپل ځای ټیک ټاک ده خو خپل مستقبل مه بربادوي ځکه په سیاست کې ورال چې وګورې نو کم چې پالیشیان خلک دي د هغه خلک مخکې دي کم چې مخلص خلک دي رستو دي ذلي قیادت ګوره مونږ خو د الله فضل دی نه د چانه د پیسو دغه کوو چې مونږ له دي له 40 روپۍ راکړي د الله فضل دی تر هغه وخت نه تر اوسه پورې خپلې له 40 روپۍ لګو خپلې منډې ترړې ووه خو دومره د سړي زړه ښه شي د ورکر زړه ښه شي چې خپل مشر ورته لړ شي ذلي کم قیادت دی که هغه ایم این اے دی که ایم پی اے دی که منسټر دی چې تا ته یو خپل مشر راشي د سړي زړه دغه شي څوک د چا غم او څوک د چا درانه نه شي اخیستی دا غم چې وشي مونږ پښتانه د خپل او مسلمانان د دغه کو درې ورځې هغه کس سره ناسته کوو نو مونږ د هغه غم نه شو اخیستی خو د هغه د زړه هغه بوج لږ سپک شي چې یاره څوک شته زما د غم شریک کېدو څوک شته نو زمونږ د کزلی قیادت دی کاتب خان دی چې څومره دي والله کې دا پته مې چې په دې ورکر دا دومره مصیبتونه راغلي د جیلونه خوړلي دي اوس بیا ټرایل دی سبا مې پکې بیا تاریخ دی چا دا تپوس هم نه دی کړی او نه کوي او نه هغوی ته جج ته ولې چې هغوی خو بس د ځان دغه جوړ کړي دي او ناست دي عهدې ورته میلو دي دي ته خو ورکر صرف د الیکشن په ټایم کې را یادیږي اګران مینوالو دا یو ینګ نوجوان د پاکستان تحریک انصاف یو داسې ورکر چې هغوی به زندگی ډیر کلونه چې 2007 نه والې تر 2021 پورې مسلسل پاکستان تحریک انصاف له ورکړو که ممره نه هغه په پاکستان تحریک انصاف کې شامل شو هغوی ته بیا دا اعزاز هم میلو شو چې یونین کونسل غله ډیر پرزیډنټ جوړ شو هغې نه بس هغوی دا تحصیل ټکټ پاکستان تحریک انصاف ورکو خو هغې دوران کې چې کوم ناخوشګوار واقع وشوه نو پارټۍ نه د هغوی په زړه کې دا دړ موجود دی د هغوی په زړه کې دا خفقان دی هغوی یو ډیره لویه ګیله کوي خپل مشرانو نه چې هغوی ته څوک ملاتړ ونه درېدل څوک مټې جوړ نه شو پاکستان تحریک انصاف مشرانو د هغوی تپوس ونه کړو د هغوی پوښتنه ونه کړه هغه نن هم 15 کاله پس هغه کیس بیا راووتو بیا چې د عدالتي ټرایل راغله نوجوانانو ته هغوی پیغام ورکړ چې خپل تعلیم طرف ته توجه ورکړي د دې ملک بھاگ دوڑ چې دی هغه د داسې نوجوانانو په لاس کې دی دا نوجوانان د دې محنت د دې د کلونو دا کاوش چې دی دا هیرول نه دی پکار دی له پذیرایي ورکول پکار دی دی له همت ورکول پکار دی دې نوجوانانو لاس نیول پکار دی چې دوی مخ په وړاندې راشي او د ملک د کام د خپل علاقې ترقی کې کردار ادا کړي کیمرامین حسین علی خان سره لطیف خان یوسفزئی یونین کونسل غلډیر مردان